ماښام مونځ چې مې جومات کې وکړو کور ته راغلم د خپلې مور سره د کټ پالنګه کېناستمه ناڅاپه ډب ډب شو چاور دا کوڅې وډبو مور مې وي زیات ورځه چې ورڅوک ډبوي که څوک ملنګ وي نو څه خیر ورله وروباسه بیا او ورته وایه مونږ ته ډېرې دواګانې وکړه چې مور مې روغه شي او پلار مې د نشو نه خلاص شي او زوزګار ګرځم چې ما له خدای څه کار راکړي ما ویلې خمورې راباسېدم کوڅې له راغلم ور مې کولو کو ما ویل څه راوړم وړه که ګوړه خو چې مې برا ورته وکتل حیران پاتې شوم پیبلخ پی او سرتور سروا لیونی ولاړه ما لاس وی چې د هغې نه مخکې دا لګیا شوه ویلې مور سره مې ستا په سر جګړه وکړه چې کار هم کوي تاسو ته کنځلي هم کوي ستا نامه اخلي او خیري کوي چې خدای دې ملکي په تعویذونو او ساختونو یې راله لور غرقه کا بس زه پخه راغلم ما کور پرېښود ما مور پرېښوده چې دواړه چرته لري د دې خلکو لاسو دا خلک دلته مینان مینې ته چرته پرېږدي ما ویلې نه لیونې داسې کې دنیا بس وي چې د پلاني خان لور د شپې چا سره وتښتېده پلار به دې مړ شي د خفګانه دا زیاتې مه کوه زه کور ته لاړه شه او ښه کور په ارام ویده شه سهار که ژوندو نو په دې به بیا خبره کوو دا په جړا شوه ویلې ته هم بې وفا وختې ما خو به ستا په مینه ملا تړله څه خبروم په تلو به لاړه شم خو ته مې دا خبره واوره سهار چې مړوم جنازې له مې بیا راچې نه شي دا کور ته لاړه او زه هم واپس خپل کور ته راغلم مور راته وی بچیه خیر خو دا څوک و بهر چې ورسره دې دومره وخت تېر کو ملنګ نه اوسه ما ویلې نه مورې ملنګ نه و ملګری مې و راته یې وي سبا به ځو د چا ګوډ به کوو
او کوټې ته راغلم په کټ کې داسې بې بالښته بیتولی سملاستم او بیا په ځان باندې پوه نه شوم اوده شوی ومه سهار مې سترګې د ملا په اذان پرانیستلې په کټ کې کېناستم او زر مې کلمه وویله په ځان مې چوپ کړه چې شیطان هم رانه لرې لاړ شي ما وی چې پاسما اودس وکړم مونځ وکړم په دې کې بیا لوډ سپیکر وکړنګېد ملا صاحب وی مسلمانانو یو د مړي اعلان هم واورئ زمون د کلي د پلان کې نور په حق ورسېده د کلي خلکو یو یو کټ راواخلئ هلته راشئ اعلان مې واورېدو خو ما ویل جوړ خوب وینما چې دروازې ته مې نظر شو نو مور مې راغله راته یې وی بچیه پاسه لیونۍ مړه شوله نن کور لمزنن د مړي ځای ته ورشه مور مې خبره لا پوره مکمل کړې نه وه زه زر راپاڅېدم او سیده هلته ورغلمه هلته چې ورغلم یو شور او یو غوغا جوړه وه مور به یې چغې کړې چې یا لیونی پاسه کنه ځای را جارو کا او بیا لوښي د ټول کور ووینځه پلار له جامې ورکه ورونو ته د چکې ته وه زما وړي زما خوږې لورې راپاسه کنه مور یې په کور کې ژړل پلار یې په کوڅه کې ژړل ورونه یې زلمي وو خو هغوی هم په پرده کې ژړل د کلي خلک لوی واړه هم ټول خفا ولاړو د لیونۍ په کور بې وخته او قیامت راغلی یو څو کسان دې خوا ولاړو زه یې خواله راغلم ما ترې تپوس وکړو چې دا لیونۍ څنګه مړه شوه